درندونکو وخت مو په خیر خدای دې کړی چې وخت مو په خوشحالي سره پیل کړی اوسي. درندونکو د خبرونې درملنې خبرونه د تاسو خبرونه په ژوندۍ بڼه له ما بلقیس را سره ګوري. د خبرونې نه موضوع ډیره مهمه موضوع ټاکلې ده، د لیوانی سپی ناروغي. د لیوانی سپی داړل په افغانستان کې پر ویلوې ننګونې باندې بدل شوی دی. په دې وروستیو کې د لیوانی سپیو شمیر هم په بیسار ډول سره لوړ شوی دی او یو شمیر تر لیوانتو پورې رسیدلی دی. په لارو کوڅو کې دغو سپیو له لورې د خلکو داړل لاندې ځینو د مړینې لامل هم شوی دی. د ډاکترانو په خبره که چیرې هغه کس چې لیوانی سپی داړلی وي که چیرته په وخت سره روغتیایي مرکز ته ورسول شي او هغوی ته واکسین وشي نو د جوړېدو امکان یې ډېر دی. هغه کسان چې لیوانی سپی داړلی دي ولې تر مرګه پورې رسېږي او همدارنګه هغه کوم واکسین دی چې دوی ژغوري دي نه او آیا په افغانستان کې درملنه ممکنه ده او که نه؟ په همدې موضوع باندې ډاکتر صاحب فریدالله عمري د انتاني ناروغي ترینر متخصص سره مېلمه دی. تاسو هم کولی شئ په خبرونه کې سره برخه واخلئ، په ژوندۍ بڼه باندې اړیکې ونیسئ او خپلې پوښتنې مطرح کړئ. خو مخکې له دې چې ډاکتر صاحب سره بحث پیل کړو، زموږ همکار ماهر سنزي د همدې ناروغي په اړه معلومات چمتو کړي دي. زه به ګډه سره ګورو. بېرته راګرځو له موږ سره اوسئ. رابیز یا د لیوانی سپی ناروغي. د لیوانی سپی ناروغي هغه ناروغي ده چې د لیوانی سپی د داړنې په واسطه رامنځته کیږي او د رابیز په نامه هم یادیږي. دا یوه وایروسي ناروغي ده. کله چې یو سالم انسان د لیوانی سپی په واسطه وداړل شي، سپی داړې د انسان د بدن په غړو لکه غوږ، لاس، پښه او بالاخره د بدن په هره برخه ورخخوي. نو د لیوانی سپی په داړو کې موجود وایروس د انسان بدن ته لیږدول کیږي. نوموړی وایروس لومړی د وینې جریان او بیا د انسان مغزو ته ځان رسوي او په ډیر لږ وخت کې د مرګ سبب ګرځي. دغه وایروس د بهرني چاپیریال نه د سپی وجود ته ننوځي او د سپی په وجود کې خپل ژوند ته ادامه ورکوي او بالاخره د همدغه سپی په واسطه نورو سپیانو او انسانانو ته انتقالیږي. دا ناروغي له یو انسان بل انسان ته په وایروس اخته حیوان د لاړو سره تماس له لارې لیږدول کیږي. مصاب حیوان کیدای شي تاسې باندې خوله ولګوي، وموګروي، وموسټي یا د حیوان لاړې ساسې د بدن له ټپ سره په تماس کې شي. همدارنګه لابراتوار کې د ککړو وسایلو څخه او کچیرې ماشوم د ناروغې مور په نس کې وي د پلاسینټا له لارې لیږدول کیدای شي. د دې ناروغۍ لومړنۍ نښې ټوخی، تبه، د ستوني درد، د نس درد، د زخم شاوخوا سوروالی، خارښت، ګډوډ سوچونه او اندېښنې دي چې وروسته د روي او چلند بدلون، خواشینی او اندېښنې، له اوبو او هوا څخه ویره، له هر شي ویره، لیونتوب، د وینې د فشار بې نظمي، د بدن د تودوخې او نبض ګډوډي، د غړو فلج، کوما، د ساه بندښت او په پای کې مرګ رامنځته کیږي. کله چې د دې ناروغۍ نښې وروسته له 15-20 شپېتو ورځو یو کال یا وروسته څرګندې شي نو بیا مکمله شفا هیڅ ممکنه نه ده. د لیوانی سپی ناروغۍ لپاره ځانګړي واکسینونه شتون لري چې دغه واکسین په څلورو مرحلو کې تطبیق کیږي. لومړی واکسین چې څومره ژر ممکن وي باید وکړئ. دوهم واکسین درې ورځې وروسته د لومړي واکسین نه، درېیم یوه هفته بعد له دویم واکسین نه او څلورم په 14 ورځ ترسره کیږي. که چیرته لیوانی سپی وداړلی، باید زخم په پاکو اوبو او صابون ومینځئ. په کوم ځای چې سپی داړلی یاست هغه ځای وتړئ. ژر تر ژره باید ځان نږدې روغتون ته د واکسین لپاره ورسوئ. بیا هم ښه راغلاست درنو لیدونکو. سلام ډاکټر صاحب، وخت مو پخیر. بسم الله الرحمن الرحیم. مننه رسا صاحب، زه هم خپل نیک هیلې او سلامونه لومړی تاسو ته او د شمشاد تلویزیون تخنیکی همکارانو او ډیرو معزز او محترم لیدونکو ته وړاندې کوم. په دې اله باندې چې ټول روغ او جوړ اوسي. ډیر زیاته مننه ډاکټر صاحب. پیل به له دې کړو چې رابیز یا د لیوانی سپی ناروغي څه ډول ناروغي ده؟ رسا صاحب، یوه ډیره ښه پوښتنه. خپله باندې که راشو په رابیز یا په عوام اصطلاح د لیوانی سپی ناروغۍ یوه تاریخچه به ووایو، وروسته هغې نه به په تعریف باندې راشو. خپله د رابیز اصطلاح یا اصطلاح چې ده هغه د لاتین ژبې څخه اخیستل شوې ده په معنا د لیونتوب یا په دری کې چې دیوانګي ورته وایي او همدارنګه د یادولو وړ ده چې خپله باندې لیوانی سپی ناروغۍ په هکله باندې پخوا هم یعنی په 100 کالو مخکې هم مختلف نظریات طبیبانو ورکړي چې د هغې جملې څخه یو هم ابو علی سینا په د قانون په نامه یو کتاب دی چې په هغې کې خپله د لیوانی سپی باره کې ډیر څه لیکلي دي او د دې تر څنګ انتایوس یو یونانی طبیب دی چې په دې باره کې لیکنې کړي دي. خو خپله که دا خبرې راټولې کړو، رسا صاحب، په 1918 کې دا ویروس په امریکا کې کشف شول په رسمي بڼه باندې چې وروسته له هغې څخه
دا ویروس په 19مه پیړۍ کې د یو واژنکه ناروغي په نامه سره و پیژندل شو چې نن موږ او تاسو هغې ته په طبي اصطلاح باندې رابیس او په عوام اصطلاح د لیوني سپي ناروغي وایو. خو که تعریف ته راشو وایي د لیوني سپي ناروغي دا یوه حاده ساري ویروسي خطرناکه زونیتیکه ناروغۍ او نړیواله روغتیایي ستونزه ده چې دا ناروغي په ټوله دنیا کې شاوخوا 150 په هوادو کې د واقعیت لیدل کیږي او همدارنګه هر کال راساس به د ناروغي یعنی د لیوانی سپی ناروغي لامل شاوخوا 950 وګړي خپل ژوند له لاسه ورکوي چې په دې کې په هر سل فیصدو کې 40% دی چې د 15 کلونه ښکته ماشومان دي او 95% واقعیت یعنی 95% واقعیت په دې مفهوم چې هغه ټول د لیوني سپي د خوړو یا دوړو له امله رامنځته کیږي. ډېره مننه ډاکټر صاحب. دې لپاره چې پوه شو لیوني د سپی ولې لیوني کیږي لاملونه څه شی دي؟ او راسته صاحب دغه خپله باندې د رابیس یا د لیوني سپي د ناروغۍ لامل یا سبب چې دی دا یو ډول ویروس دی چې دا ویروس چې دی آر ان ای ویروس دی او همدارنګه د یادولو وړ چې دا ویروس دی اربوویریدال کورنۍ څخه دی. خو په خوشبختۍ سره که ووایو د لیوني سپي د ناروغۍ ویروس چې دی دا د 50 درجې تودوخې تر لاندې په زر د 15 دقیقو کې او همدارنګه د 60 درجې تودوخې یا د سانتیګرید درجې تر حرارت تر لاندې په ظرف د 15 ثانیو کې او د 100 درجې حرارت تر لاندې په ظرف د 2 ثانیو کې له منځه ځي. خو دغه سپیان چې ورسته په غږیږو وبخښه و یعنی کورني حیوانات او وحشي حیوانات چې په دې ناروغۍ باندې اخته کیږي دغه بل حیوان هغه که سپی وي که پشوی وي پاسه چې خبرې پې کهو که هغه بل حیوان وداړي نو دا په خپل د خولې په لعاب کې دا ویروس لري ورسته هغې نه هغه دا ویروس بل حیوان ته انتقال کوي. خو دلته هغه حیوانات یعنی هر حیوان که بل حیوان وداړي دا په دې مفهوم نه ده راساس چې هغه به د لیوني سپي په ناروغۍ باندې اخته کیږي ځکه دغه حیوان چې په رابیس یا د لیوني سپي په ناروغۍ اخته دی دا واکسین شوی نه دی. که لږ څه نور هم مخ ته ولاړ شو راساس صاحب دلته په وحشي او اهلي حیوانات دواړه په د لیوني سپي په ناروغۍ یا په رابیس باندې اخته کیږي چې په اهلي حیواناتو کې کیدای شي اول سپای دوهم پشی دریم هم بزی او پسونه او څلورم هم غواوې پنځم هم کیدای شي سوی یا خرګوشي او شپږم هم په ځینې کتابو کې چې اوښان هم په دې باندې اخته کیږي. خو په وحشي حیواناتو کې چې راوستلي چې یعنی هغه په ځنګلو کې ژوند کوي په هغه کې کیدای شي ماښام څکلکه یا شپرک چرمي او دوهم ادې تر څنګ روبا یا موږ تاسو پښتو کې چې ګیدړه ورته وایو دریم میمون یا بیزوګانې یا شادیګانې او څلورم هم د غره لیوان یعنی وحشي لیوان او پنځم هم د غابي سپیان شپږم ادیتر شپږم هم د مش د غره مش خورماوي او اوم هم خوګ یا خرسان په دې باندې اخته کیږي. نو کله چې دا اخته شول کیدای شي چې هغه بل حیوان چې داړي نو راساس دوه بل حیوان ته دغه ویروس د رابیس یا د لیوني سپي انتقالي. ډېر زتمن ډاکټر صاحب په انتقال باندې مننه. الله هم معلومات ورکړي. اوس هم اړیکه لرو زبی الله ورور په اړیکه کې دی. السلام علیکم. ما نوم زبی الله دی. قسمه د رساسو پښتنه منګا واخیسته د خبرونې لیدونکو سي ډاکټر صاحب ستاسو پښتنه ځواب درکې. ډېره زیاته مننه ډاکټر صاحب. مخکې تاسو انتقال یادونه وکړه له کومو لارو دغه ناروغۍ له انسان څخه بل انسان ته البته انتقالیږي البته له سپیو څخه انسان ته انتقالیږي. راسته صاحب د رابیس یا په عوام اصطلاح د لیوني سپي ناروغۍ د انتقال دوه عمومي لارې معتبر کتابونه چې په هغه باندې هغه څېړنې او تحقیقات چې شوي دي هغه ښایي چې په اوله هم هغه وحشي یا په کورني حیوانات یا په وحشي حیوانات چې کله انسان وداړي یا یې وچیچي د هغې په لعاب کې دغه ویروس د رابیس شتون لري نو هغه وغه نور انسانانو ته انتقالوي. دا بعضې چې کله په مخ ته ولاړ شو بعضې حیوانات که چیرې
هغه انسان و هم نه داړي دې تر څنګ په پنجو په شان باندې هغه تشکار ورش کوي کېدای شي بیا هم هغه انسان منتن شي دا یوه لاره د انتقال ده او دوه هم هغه کسان چې د دونر په شکل باندې یعنی یو بل ناروغ ته که هغه دوست او آشنا هر څوک وي خپل د عضویت یا د بدن یوه برخه هغې ته ورکوي د کومک د پرخه باندې چې هغې ته ترانسپلانت وایي په طبي اصطلاح کې مثلا د ځیګر یوه برخه ورکوي یا د سترګې د قرنیې یوه برخه ورکوي که چیرې دغه دونر یا دغه کس د رابیس یا د لیونیس په ناروغۍ باندې اخته وي کیدای شي هغه بل کس ته انتقال کړي په بخښنې سره رسا صاحب چې دغه نورې لارې چې اوس پرې خبرې پرې کومه چې یو وایي کیدای شي هغه نارینه چې اخته وي خپله باندې جنسي اړیکو لارې کیدای شي ښځینه ته انتقال کړي او ا دې تر څنګ کیدای شي وایي د وینې د لارې هغه کسان چې دونر په شکل نورو ته وینه ورکوي دا انتقال لارې هم شته دي خو تر اوسه په دې باندې هغه څېړنې او تحقیقات مکمل شوي نه دي او بعضې کسان په دې نظر هم دي چې کیدای شي په بعض ځایو کې د هوا د لارې دا څېړنې تر اوسه مکمل نه دي لیکن دغه اوله دوه لارې مې چې وښودي چې د سپي د داړلو په واسطه باندې او خپله باندې د عضویت د یوې برخې د ترانسپلانت یا پیوند په واسطه باندې کیدای شي ده بل انسان ته انتقال شي. ډېر زیاته مننه ډاکټر صاحب هم اړیکه لرو انتظار ور په اړیکه کې دی. السلام علیکم. زموږ غواړئ اړیکه پرې شوله ډاکټر صاحب لپاره چې په افغانستان کې البته بعض سیمو کې کوڅه ډبه سپیان ډېر دي د دې لپاره چې یو کس پوه سي چې دا سپی لیونی دی څنګه پوه شي دا سپی لیونی دی تر څو ورته نږدې نه شي. رسا صاحب دا یوه ډېره ښه عام فهمه د خبره جامعې پوښتنه وکړه چې د اکثره وګړو سره دا پوښتنه مطرح کېږي په هغه صورت کې چې هغه حیوان یا په خپله باندې هغه سپی په ناروغۍ باندې اختبی هغه ځان سره اول د خپل باندې د حیوان یا سپای په خپل رفتار کې د مخ کې پشان باندې خپل هغه سلوک ته تغییر ورکړي یعنی د سر بخکته چولای وي د خولې په نبه لاړې یا هغه لاب روان وي افرازات روان وي او د پلار باندې زی او ډیر آرام وي. دوهم اکثرا دا کېدلی شي چې په بعض سپیو کې چې د وا یعنی د پخوا څخه ډیر د خپل هغه چیښتن یا صاحب سره دای مینه کوي محبت کوي او ا دې تر څنګ یا ډیر پرخوشګر شوی وي په خپل چیښتن یا په خپل صاحب باندې هم حمله کوي. دریم دا چې هغه د خوړو وخت چې مخکې به ته به خواړه ورکول کېدل یعنی ده به خوړل هغه نه پیژني یعنی او د دې تر څنګ خواړه هم نه خوري. څلورم دا چې دای ډیر کوشش کوي چې دا حیوان چې د خولې نه افرازات روان دي ځان وی ګوښې ته ورسوي داسې ګوښې ته نه چې هغه د خلکو ګڼه ګوڼه نشته وي نو دای مالته په آرام کینی. او پنځم دا چې دا حیوانات کېدای شي په اوایلو کې د مخ پکې او په اواخر کې د څټ پکې هم فل شي او دا حیوان د مرګ تر کومې پورې ورسیږي. خو رسا صاحب یادولو وړ ده چې که خلاصې کړو بیا هم دا ایوان بیا هم د یعنی د خلینه به افرازات روان وي سر به کته چولای وي او د تر څنګ نفس به ډیر تیز تیز اخلي نو دا غي عمومي نه کینی خونی دي کچیر موږ دا غنی کینی خونی په یو کوڅړه به سپیک یا په ویلګر سپیک وینو نو دا خامه خاله ونی ده. خو رسا صاحب یو بل شی هم وایم په افغانستان کې اوس پای هم په واکسین شوی نه ده. زه فکر کوم چې هر سپای مولیدلو چې په تاسو باندې حمله کوله یا منډه یې اخیستل د څنګ سموم تیردلو هغه لیونی دی دا په دې مفهوم نه چې هغه نه کینی خونی نه لري یعنی دا یو سالم سپای ده نه ځکه دغه واکسین نه دی اخیستی کېدای شي هغه په دو وخت کې هغه د مخبره نکنی خونه ولري یعنی چې هغه بارز نه وي نو په دوه خاطر باندې په دلته چې هر سپای ګوره هغه لیونی دی اوزام بزنه سات. ډېر زیاته مننه ډاکټر صاحب همړي کړه او اسما خور په لاین کې ده. السلام علیکم. وعلیکم السلام. مهرباني خور پښتنه مو ډاکټر صاحب څخه ده مليار بای او مهرباني ستاسو غوږ مونږ ورو او باخه د مازون از باه پښتنه کولای شم پښتنه کولای شي مهرباني او که دا د مې دې ته ځا پر کړه ته معلومات راځي. ایا برا پښتنه کوله شم؟ مهرباني مهرباني. او دا مې دې ته ځا پتی سره کمی. سمه ده خور تاسو پښتنه مونږه وخت صدې خبرونه لیدونکو سي ډاکټر سبا تاسو پښتنه ځواب درکې. ډېر مننه.
ډاکټر صاحب کله چې یو کس البته لیونی سپی هغه داړي د دې لپاره چې پوه شو دا کومې نښې نښانې لري په یو کس کې کومې نښې نښانې رامنځته کوي؟ رسا صاحب کله چې زموږ یو خور یا ورور هغه د لیونی سپی په واسطه باندې یا د عادي سپی په واسطه باندې داړل کېږي، ادې عمومي نښې نښانې په پنځو برخو باندې ویشو. اول دا چې تفریق دوره هم په نښې نښانو کې راځي، وایي هغه کسان چې په د سپی د لیونی سپی په واسطه داړل کېږي کیدای شي په هغې کې د شلو نه تر نوي ورځو پورې دغه نښې نښانې رامنځته شي. تفریق دوره ښایي چې د شلو نه تر نوي ورځو پورې ده، خو بعض اوقات کیدای شي چې د څو ورځو نه تر یو کال پورې هم رسیږي. دوهمه د نښې نښانو مرحله چې ده هغې ته د حملې مرحله وایي، یعنی چې په دې مرحله کې هغه کسان چې د لیونی سپی په واسطه باندې داړل شوي وي، اول دوی به تبه لري، دوهم دوی به ټوخیږي، دریم دوی به په حساب داسې ډېر خواشینی او یعنی یو استراب حالت به لري، څلورم دوی به بېحاله وي، پنځم دوی به د ستوني درد لري، شپږم زړه بدوالی، اووم هم استفراقات، اتم هم دوی په هغه ناحیه کې چې لیونی سپی داړلي هغلته به د بېحسۍ یا د نستیزي په شان د درد احساس کوي، چې دغه مرحله د نښې نښانو کیدای شي د دوو نه تر لس ورځو پورې وي. رابه شو درېیمې مرحلې ته د نښې نښانو، چې هغې ته حاد عصبي مرحله ویل کېږي، چې په دې مرحله کې به دا وګړي ډېر پرخوشګر وي، عصباني به وي. دوهم دا چې زر زر به نفس اخلي، یعنی تنفس به ډېر تیز کوي. دریم دا چې دوی به په دغه په درېیم مرحله کې د خولې نه به افرازات یا د خولې هغه لاړې روانې وي او هغه به نشي کنټرولولی. او څلورم دوی به چې کله دوی ته یو ګیلاس اوبه رساس ورنږدې کوي، نو دوی به داسې یو د کوما حالت ځي، یعنې د شاک حالت په دوی باندې راځي، هغه نشي تحمل کولی. او که چیرې دوی مخې ته ورپوکي، بیا به هم دوی د کوما حالت ځي، یعنی دوی به د اوبو نه ډار لري، چې په طبي اصلاح کې دوی ته ایروپی بیا ویل کېږي، او د هوا نه یعنې د شمال نه به ډار لري، چې ته ایروپی بیا ویل کېږي. او همدارنګه دوی د نور یا د رڼا نه به په وامه ډار کې دوی کوشش کوي چې یو ځای کې ډېر آرامه چې هلته شمال ورونه رسیږي، اوبه څوک ورته ونه نیسي، او هغلته رڼا نشته وي، چې رڼا چې دوی ډار لري دوی ته بیا د فوتو پی بیا اصطلاح په کارېږي. نو داسې دغه نښې نښانې به لري. خو رزو دې ته چې دغه څلورم مرحله چې ده، دغه نښې نښانې چې کله ناروغ ته پیدا کېږي رسا صاحب دی، یعنی دغه کسان چې لیونی سپی داړلي په څلورم مرحله کې د کوما مرحله، دی باید یو ښې مجهز آی سی او یا جدي مراقبت اتاق ته په شفاخانه کې انتقال شي، ځکه وروسته دې څخه چې ده هغه د مرګ مرحله ده، چې دی خپل ژوند د لاسه ورکوي. دغلته یو بیا هم رسول صاحب خلک به نه ډاروو، زموږ هغه خویندې وروڼه چې موږ شمشا تلویزیون څخه ګوري، اکثریت زموږ په حساب هغه لیدونکي ده، یعنی افغانان ډېر ضعیف اقتصاد لري. خو که چیرې څوک د یوه لیونی سپي یا عادي سپي په واسطه باندې یا په شی په واسطه باندې داړل کېږي، نو ژر تر ژره دې کوشش وکړي چې هغه نږدې روغتیایي مرکز ته مراجعه وکړي. دا مې په دې خاطر باندې ورسره اضافه کړل چې تر اوسه په ټوله نړۍ کې پنځلس کسان، یعنی چې هغه د لیونی سپي په ناروغۍ باندې اخته وو، د جدي مراقبت په خونه کې یا په آی سي او کې ژوندي پاتې شوي دي. یعنی دغه عمومي نښې نښانې وې د لیونی سپي د ناروغ. ډېر زیاتمن ډاکټر صاحب بیا هم اړیکه لرو. ملیحا خور په اړیکه کې ده. السلام علیکم. السلام علیکم. علیکم السلام خورې مهرباني، پوښتنه مو ډاکټر صاحب څخه څه ده؟ سلامونه ډاکټر صاحب ته وایم. ډاکټر صاحب څخه هم پوښتنه دا ده، څو ورځې کېږي چې زما د ګردو کې مهرباني ستاسو غږ موږ اورو. هغه نشته دی ډاکټر صاحب، څخه همدا هغه ده چې دا به د څه د وجې زما په دغه د ملا مطلب د ګردو سره یعنې د ملا څنګونو کې بدو دي چې ورته زمونږ په عادي کې ورته وایي انډا کې چې ډېر درد دی او ګردو یې صفا دي، څنګه وکم ډاکټر صاحب ته هم یو مشوره غوښتله. ډېره زیاته مننه خور، ستاسو پوښتنه موږ وخت سره خبرونه لیدونکو سي ډاکټر صاحب ستاسو پوښتنه ځواب درکې. ډېره مننه ډاکټر صاحب. تاسو مخکې د نښو نښانو یادونه وکړه، دا ناروغي فرق له نورو ناروغیو سره څه ده؟ ځینې ناروغۍ چې همدا نښې نښانې له ځان سره لري. رښتیا هم رسا صاحب، چې
هغه کومې نکنې کونیم چې وویلې، یعنی خدا نه خواسته زموږ ځینې دوستان چې دا خپرونه ګوري که چیرې په دې کې دا نکنې کونې پیدا کیږي، دا په دې مفهوم نه دی چې دی د لیوانی سپي په ناروغۍ باندې اخته دي، لکه تاسو چې وویل یو لړ نورې ناروغۍ هم شتون لري چې د هغې څخه ادې باید تشخیص تفریقي یا بیلګه وشي. اول دا چې د خپله باندې هغه انسفالیتونه چې هغه د ارپس سمپلکسس ویروس په واسطه باندې رامنځته شوي وي، او دوهم هم هغه انسفالیتونه، یعنی هغه د دماغ التهاب چې هغه د سرخکانو مامس او د انفلونزا په واسطه رامنځته شوی وي، او په طبي اصطلاح کې چې موږ یو بله ناروغۍ چې ده هغه د ګیلن بار سندروم په نام سره یادیږي، چې دغه ناروغۍ یا دغه انسفالیتونه هم مشابه نښې نښانې لري لکه د لیوینی سپي د نښې نښانو په شان باندې. نو دغه نښې نښانې یو ځل به د دې سره یعنی بیلګه شي یا دیفرنشیل دیاګنوز یا تشخیص تفریقی شي، او وروسته د هغې څخه احتمالي تشخیص د لیوانی سپي هغه ناروغ ته کیښول شي. ډېر زیاتمن ډاکټر صاحب درنلدونکو د خبرونې په دې برخه کې لنډه دمه لرو، بیرته راګرځو. بیا هم ښه راغلاست ډاکټر صاحب. په دې لپاره چې پوه شو په کوم موسمونو کې سپي لیوانی کیږي؟ او رسا صاحب، د کال په څلور فصلونو کې د واقعات یو رقم دي، او زموږ سره کوم واقعات چې ثبت شوي دي په شفاخانه ته مراجعه کوي، یعنی په هغه صورت کې چې په یوه شفاخانه کې په منظم شکل واکسین شتون ولري، نو هغه تقریبا تخمینی په ویلی شي چې په کوم په د کال په څلور فصلو کې یو شی دي. خو دلته په دغه اواخرو کې په افغانستان بلخصوص په کابل کې د لیوینی سپي واقعات ډیر شول، ځکه پخوا به دغه ویلګارد یا کوڅه ډبه سپي د هوټلو سره وو، د هوټلو هغه باسي غذاګانو به چې پاتې کېدلې هغه به باطلدانه یا نورو د شاروالۍ په زبالدانۍ کې اچول کېدلې، دی به د هغې نه استفاده کوله. اوس د شپې هغه شاور نشته، سپي وږي شوي دي، حتی په ماشومانو په وړو په لویانو په نامبانو په ټولو باندې حملې کوي. یعنې په دغو رسا صاحب یو بل شیم غواړم چې اضافه کړم، په دغه دوه میاشتو کې د انتانی روغتون ته چې دا یو دولتي روغتون ده، د افغانستان په کچه یوازینی روغتون ده، تقریبا شاوخوا 800 نفر رو مراجعه کرده چې هغه سپی دوړلې دي چې هغه واکسین اخیستې دي، او دې ترڅنګ شپږ واقعې د مړینې موږ درلودې، تنه د کابل په کچه باندې. دا چې نورو ولایتو کې څول ده، نو هغه هلته خوب د موږ سره کوم دقیق ارقام نشته. نو خلاصه بیا دا پوښتنه راټولوو رسا صاحب، چې د سپی دوړل یا د لیوینی سپی واقعات د کال په څلورو فصلونو کې یو شان ته شتون لري. ډېر مننه ډاکټر صاحب. بیا هم اړیکه لرم محمد سرور له پړې کې دی. السلام علیکم. علیکم سلام، مهرباني وکړئ پوښتنه مو ډاکټر صاحب څخه څه ده؟ پوښتنه مې دا ده چې ما یو وراره ده، او پوښتنه مې دا ده چې ما تکلیف دي څلور کلنۍ نه ورته پیدا ده، او غورځي وروره. تاسو خپل موقعیت سم وټاکئ ترڅو کول شم، ستاسو وخت په سمه توګه وګورم. وروره تاسو خپله پوښتنه بیا تکرار کړئ، خپل موقعیت هم سم وټاکئ ترڅو کول شم، ستاسو وخت په سمه توګه وګورم. مهرباني تاسو ولې وراره مې دا چې تکلیف چلو کال نه دی ورته پیدا دي، اعصاب او ډېر تداوی مو وکړه، پیدا ونکړه، ډاکټر ته کوم مشوره ده؟ اوس څو کلن دی وروره؟ اوس نه کلن. خاصه ما دا وروره تاسو پښتنه مونږ واخسته د خبرونه لیدونکو سي ډاکټر صاحب تاسو پښتنه جواب درکې. ډېر مننه ډاکټر صاحب. که انسان د لیوانی سپي په واسطه ودړل شي نو څه بخیږي؟ اول دا چې رسا صاحب، هغه کسان چې لیوانی سپي په واسطه باندې دړل کیږي، که چیرې هغه خپل روغتیا یا خپل صحت ته په خپل وخت او زمان سره توجه ونه کړي، یعنی په هغه نږدې روغتیایي مرکز ته مراجعه ونه کړي، او په هغه لازم تدابیر چې هغه ډاکټر ورته نیسي یا هغه کلینیک ورته نیسي هغه عملي نه کړي، نو دای به په آخر کې لیوانی کیږي او د مرګ تر کومې پورې به رسیږي. ډاکټر صاحب، که چېرته یو انسان لیوانی سپي وداړه، په دې وخت کې باید دوی څه وکړي؟ همدارنګه څومره وخت باید دوی ډاکټر پورې ځان ورسوي؟ بیا هم د یوه ډېره جامع پوښتنه او د خلکو پوښتنه رسا صاحب، هغه کسان چې د لیوانی سپي په واسطه باندې داړل کیږي، او اول که چیرې دی مثلا په کور کې یا کوڅه کې وي، دی باید اول
حداقل د 15 دقیقو لپاره به هغه زخم چې د سپی په واسطه باندې داړل شوی دی یا ګراول شوی دی د 15 دقیقو لپاره به په پاکو اوبو صابون سره مینځي. دوهم، ها جلد یا پوست یا پټوکی چې د بدن چې هغه نیکروتیک دی، یعنی د غو انساج مړ شوی دی، هغه به د سایه نه لرې کیږي. دریم، که چیرې دای روغتیایي مرکز ته مراجعه کوي، هغلته به ډاکټر دته یا هغه طبیب دته هغه اړین او ضروري انټي بیوټیک ورکوي. څلورم، دته به په چې کله سپی ودړل څلورمه شماره کې به دته امینو ګلوبلین او یو زرق، یعنی په سنگل دوز باندې ورته ورکول کیږي، چې دا ورته ډیر ضرور او اړین دي. خو هغه رسول صاحب دغه درې شمیرې چې وي دا کیدای شي په یو مرکزی پروغتیایي مرکز پورې تړاو ولري، لیکن دغه اوله شمیره خو د موږ تاسو همیشه باید په یاد باندې چې ډیر باید کوشش وکړو چې کله سپی خدا نه خواسته ودړلو یا پشه یا روبا ګیدړې شغال غواده ټول شان شتون لري دلته افغانستان کې او واقعیات هم راغلي دي. 15 دقیقه هغه زخم په پاکو اوبو او صابون سره مینځو او اېدې تر څنګ ډیر باید کوشش وکړو که چیرې هغه کلینیک والا یا هغه په روغتون چې مثلا کیدای شي بعض زموږ سی پرسونل د دې په اړه معلومات ونه لري، نو دوی به ډیر کوشش کوي که چیرې ډیره وینه دغه زخم نه ورکوي دا به نه ګنډي، یعنی دا به خلاص پرېږدي. دې په خاطر باندې چې کله دغه زخم ګنډل کیږي یا سره ځای کیږي، هغلته نوره هم دغه ویروس، یعنی د لیوانی سپی د ویروس یا د رابیس دپاره د نشونما تکثر دپاره زمینه مساعده کیږي. ډاکټر صاحب، دا ناروغي څومره خطرناکه ده او کوم کسان دغه ناروغي په لوړ خطر کې واقع کیږي؟ رسول صاحب، دا خو که اوایلو کې ویلي وای کېدای شي ویل چې دا اصلا موږ ډورایي، دا مغه 15 مسیج چې دي، دا 15 یو مسیج چې دی، یعنی په اوایلو په تعریف کې چې دا یو خطرناکه او وژونکې ناروغي ده، یعنی ډیره خطرناکه ده. خو لکه تاسو چې وویل په خپل پوښتنه او خپل سوال کې کوم کسان یعنی چې پر ریس فاکتور کې واقع دي، اول هغه صحیح کارکونکي چې هغه د لیوینی سپی یا د رابیس د واقعاتو یا په عوام مثلا د لیوینی سپی په لابراتوارونه کې کار کوي. دوهم، هغه کسان چې د ویترنران دي، یعنی د حیواناتو ډاکتران دي، دا په لوړ خطر کې دي. دریم، هغه کسان چې ښکارزن دي او ځي غرون ته ښکار کوي. څلورم، د مسلخ کارکونکي. پنځم، هم د کسان چې په د مامورین دي، د حفظ مراقبت مامورین دي. او شپږم، هم هغه کسان چې په ځنګلو کې کار کوي. اووم، هم قصابان. او اتم، هم هغه کسان چې په نظامي برخه کې د سپیو یا د حیوانات د سپیو ټریننګ په غاړه باندې لري، نو دا کسان به په لوړ خطر کې واقع دي. او دا مخکې له دې څخه رسول صاحب چې سپی ودوړي یا نور حیوانات ودوړي، دا باید واکسین واخلي چې ورسته به بیا خبرې پرې کوو. ډېر مننه ډاکټر صاحب. بیا هم اړیکه لرو پردیس رور په اړیکه کې. السلام علیکم. اړیکه پرې شوله. ډاکټر صاحب، د رابیس ناروغانو ته باید کوم ډول معاینات ترسره شي؟ او رسول صاحب، اکثر زموږ په دې باندې به ډېر رڼا نه اچوو. اکثر زموږ هغه کسان چې د لیوانی سپی په واسطه باندې داړل کیږي، په دې کې هغه روټین معاینات، یعنی یو خاص رول نه لري، لکه د سی بی سی یا سی ټي سکان ام آر آی لږ څه رول لري، خو په هغه هم قطعي تشخیص کیږي نه. خاص او مختص تشخیص دی پوره چې دی آر ټي پی سی آر چې ورته ویل کیږي، یا د پی سی آر معاینه، دغه قطعي تشخیص د دې په واسطه باندې کیږي. چې دغه پی سی آر معاینه هم چې کوي رسول صاحب، د هغه کس چې هغه لیوانی سپی داړلی دی، د هغې د خولې د افرازاتو یا د ملا د تیر، موږ ورته وایي سی سف مایع، چې د ملا په تیر کې کومه مایع ده، یا د هغې نه او یا هم د جلد نه او یا هم د مغز نه، ادې نه به سمپل را اخیستل کیږي. وروسته د هغې څخه به دغه سمپل د پی سی آر د معاینې په واسطه معاینه کیږي چې دغې نتیجه راوځي. او دې تر څنګ یو بل ټیسټ ده رسول صاحب، چې هغه د ډي اف ای یا ډایرکټ ډي اف ای په نامه باندې چې ده، یا ډایرکټ فلورسنت انټي باډي ټیسټ، دا په افغانستان کې شتون نه لري، کینه دا ټیسټ هم اختصاصي ده. خو خلاص اختصاصي ټیسټ دې لپاره چې ده ای پی سی آر معاینه ده. ډاکټر صاحب، دا ناروغي په کوم ځای کې ډېر لیدل کیږي؟ رسول صاحب، دا په ټوله یو سل په ټوله نړۍ کې، یعنی په 150 هیوادونو کې زیات لیدل کیږي. خو زیاتې پیښې پا
په افریقایي او په آسیایي په هیوادونو کې لیدل کېږي چې بل خصوص د آسیایي مملکتو د جملې څخه یو زموږ هیواد هم دی چې دلته د واقعیات هم لیدل کېږي. یعنی په مرکز کې چې مو مخکې وویل چې موږ ته مراجعه کوي په دې کچه دي چې د پاطرافو کې هم شتون لري چې هغلته هم په لوړه کچه کې دي او بعضې او د یادولو وړ ده لکه مخ مو هم چې یادونه وکړه رسا صاحب 95% واقعات زموږ د سپي دوړلو په واسطه باندې راځي او 15 نور حیواناتو په واسطه. خو په افغانستان کې دلته نور حیوانات دوړل یا چیچل هم باید هیر نه کړو ځکه موږ ته څومر مخکې د غزنی نه یعنی هغلته یو ګیدړه وه د هغې تقریبا د یو فامیل 10 تنه دوړلي وو او هغه یې راوستل مرکز ته د واکسین دپاره. نو خلاصه بیا هم دا چې اکثره پیښې چې هلته رامنځته کېږي هغه دسپی دوړ د پوسټ باندې ډېر مننه راکړه چې په اړه چې پوښو لیدونکو پوښ شي البته د کوم حیوانات لارې د ناروغي انتقالي انسان ته او دا رساس فقط د حیوانات په دوو برخو باندې ویشو یو وحشي حیوانات او بل کورنی حیوانات دي. او په کورنی حیوانات کې بیا هم اول کې سپای راځي دوام پشې دریم وزې څلورم غوا پنځم هم د سوی دغه ناروغۍ کېدای شي انسانانو ته انتقال کړي او د یادولو وړ چې په وحشي حیواناتو کې بیا از ماښام څکل کوي ورته وایي شپرک چرمي ته او بیزوګانې دي روبا او د لیوان دي او د بحري سپي دي او دې تر څنګ خوږ او مشخورماوې دغه خطرناکه وژونکې ناروغۍ انسانانو ته انتقالوي. ډاکټر صاحب د دې ټولو حیواناتو خطر یو ډول لکه د سپي له دې خطرناک دی او رسا صاحب دغه د ټولو چیچل یا د دغو ټولو حیواناتو دوړل خطر یو رقم دی خو بیا هم اکثریت چې خلک ځنې شاکی دي او اکثریت خلک په مصاب شوي یاخته شوي دي هغه د سپي پوسته دي. څنګه چې پیو ډاکټر صاحب د کابل په خار په سیمو کې البته کوڅه د بس پیډي لیدل کېږي دوی په وړاندې به څه ډول اقدامات وشي؟ او رسا صاحب دا خو شاروالۍ ته په مخکې هم د هغې وظیفه ده خو زه داسې وایم چې یوازې دا د شاروالۍ وظیفه نه ده. شاروالۍ نشي کولی چې ټول افغانستان کنټرول کړي. دا زموږ د هر وګړي مسؤلیت دی او دا مو وظیفه ده چې دا د شاروالۍ سره باید همکار وسو. مخکې دې دپاره یو ځل واکسین راغلل دا سپي واکسین شول چې هغې باندې به سرې ټاپې لګولې وې یو بې نظمي یو منډې به په سرکه باندې هغې هم نتیجه ورنه کړله او دوس چې دا پروسه د شنډېدو یا عقیم کېدو روانه ده چې د ما په نظر سره دا هم یو کامیابه پروسه نه ده. زه داسې وایم چې هغه د منځه وړل هم لازم نه دي. دا هم یوه جفا ده د حیواناتو سره. نور به مخکې نه ځم په دې عقله باندې او را بشو دې ته چې دغه سپي چې شنډ کېږي یا عقیم کېږي دا باید ټول راټول شي راغونډ شي او یو مختص ځای ورته وټاکل شي په هغه کې باید وساتل شي او ورسته له هغې څخه دغه واقعیات کیدای شي چې د مرکز ولایت په کچه باندې راکم شي. در غیر د غونه دو واقعیاتو کمیدل یوازې د شنډ کېدو یوازې شنډ کېدل یا عقیم کېدل د سپیو دا د حل لاره نه ده. یعنې دا واقعیات نشي راکمول. یعنې هغه سپی رساس که چیرې شنډ شي یا عقیم شي دا په دې مفهوم نه ده چې هغه به د رابیس د لیونیس په ناروغۍ یا د رابیس واکسین نشي انتقال کولی بلکې دا به د مکمل باید چې کله شنډ شو بیا پس دغه واکسین واخلي او په خاص ځای کې دا وساتل شي. ډاکټر صاحب د ناروغۍ درمل نه پسه ډول ده درمل لري او یا کنه؟ او رساس په بیا هم اصل پوښتنې ته د لیونیس په ناروغۍ یا د رابیس ناروغۍ تر اوسه پورې د ټولې نړۍ په کچه باندې هیڅ ډول تداوی هیڅ ډول درملنه نه لري او یوازې مغه وقایه ده. او دې یادولو وړ ده چې مخکې مو هم یادوري وکړه د ټول نړۍ پر کچه باندې یعنی په ټول په نړۍ کې یوازې 15 واقعې دې ژوندۍ پاتې شوي دي چې هغه هم هغه کسان وو چې په جدي مراقبتو په خونه کې بستر شوي وو او د جدي مراقبت تر لاندې وو هغه ژوندۍ پاتې دي. در غیر د غونه دا تر اوسه پورې کومه خاصه ضد ویروسي یا د ویروس ضد درمل دپاره نه جوړ شوي دي او نه شتون لري. ډاکټر صاحب لیونی سپي واکسین به څه وخت وشي؟ او رسا صاحب هغه یو ډېره ښه پوښتنه. خو دلته به بیا هم لږ مخکې ځما چې ای کاش چې زموږ هیوادوال دی چې همیشه هم د دغه خطرناک واقع به د ناروغۍ نه خبر درلودلی چې د اول به راشو دې ته چې
د لیوانی سپی واکسین څلور دوز لري، اول دریم اوراز او موراز ورلسم اوراز او اتويشتم اوراز لمانځت لیدا او همدارنګ ها کزمو کسان چې څو شوخو اتو سره نفر چې مراجعه کړی په دې کې اکثریت داسې کسان دي رساس چې ورته وایي چې ګوره په کارت کې د تلیکلی ته دوهم دوز په اووم ورځ باندې دا موږ ته په لسم ورځ باندې مراجعه کوي. نو راغلو دې ته چې دوته باید هم یو خاصه توجه وشي او کچیر توجه ورته ونی شي بیا دغه ها واکسینو تاثیرات هم به تاثیر پاتې کیږي. ډیر زړه من ډاکټر صاحب ته چې د خبرونه وخت کم ده د لیدونکو پښتون د بارې شو زبی الله وروړي کني ولې ویل چې دوی ذهني کمزورتیا لري او هر سهريږي سلار خونه کوي ورته ډیر لاندې توګه خب رسول صاحب دا زبی الله ورور ډیر کوشش وکي چې بیگانه دای باید یو منظم خوب لري هغه یو منظم تقسیم اوقات ولري ک مغزونه ټول یو شری یو کتاب یو ځل وای زکې یو بل دوا ځل وای یو بل درې ځل وای زکوي. نو زړه تاسو وایم چې ته هر خواته هر ډاکټر ته مراجعه مکوه، ته به ډیر کوشش وکې چې هغه خپل ذهن منسجم کې د سافټویر او یا د موبایل څخه کم استفاده وکې او د ترڅنګ د مغزیات څخه ډیر استفاده وکې تر اوسه سن مثلا دوبره لوړ نه چې ته د ډپریشن یا د ژور خفګان درمل واخلې. نو که چیرې دغه کار وکې ان شاء الله تا ذهن کیږي او دغه ذهني کمزورتیا چې لري دا لمنځه ځي. ډاکټر صاحب اسما ورو خوره لیکنی ول چې د میډی تیزاب لري او همدارنګ هم د تیزاب سره کمیږي سلر خو نور تکبر لاندې توګه خب د اسما خورته زمو د سپارښتنه چې هغه به ډیر کوشش وکړي چې سرکړی خوړه محدود کی استفاده نه کوي، هغه نوشابه یا هغه مشروبات چې گازدار دي یا په کافی اندازه کافین لري دغه استفاده نه کوي، بل خصوص په د ترکاری باب نه یو څو وخت استفاده نه کوي لکه د مرچک او د ترڅنګ د خام پیاز دوه شاونه نه او اې دې ترڅنګ کې چیرې د نږدې دواخانه ور سره اوس خو د موږ او تاسو اولین ډاکټر چې د هغه دواخانه ده هغه تلې د انټي اسید نه څو ورځې منظم استفاده وکړي که چیر دغه سره خانه شو ورسته د نږدې روغتیاي مرکز ته مراجعه وکړي تر څو پر ډاکټر د ته مختص هغه ټیسټونه چې ورته لازم او ضروري دي هغه ورته ورکړي چې نهایی نتیجې ته ورسي. ډاکټر صاحب چې خبرونه وخت کم نه په اخر کې د دې پر چې خلک په دغه ناروغي باندې ختن شي سلر خونه کوي مخنیوي لري چې لري سده پر لنډه توګه خب اول رسول صاحب دوی ډیر کوشش وکړي که چیرې دی هر ایوان چې کوڅه ډب بی کاغه په حساب ولګرد سپی وی د هغه څخه باید لار جلا کی مخامخ په غیب باندې ور نشي او بل په کورونو کې باید ماشومان ته عام په هوای ورکړ شي ځکه زموږ اکثر واقعات چې رزي هغه د 15 کلونه لاندې دي چې نو دغه ماشومان د اول دا چې د سپی د لیونی سپی د اختلاطات نه د ناروغي نه هم خبر نوي او بل د ډیری علاقمندۍ سپی ته کوي یا په ډبرو ولي یا په لارګي باندې وایي. نو دوی کار نه باید جلوګیری وکړي. دوه هم دا چې ها کسان چې په کورونو کې د سپی لري او حیوانات ساتي هغه باید واکسین کړي او که چیرې واکسین نه کړي نو که چیرې هغه د کور سپی هم د یو دوړي باید د نږدې روغتیا مرکز ته مراجعه وکړي کېدای شي چې دغه د سپی هم لیونی وي. ډېر زیاته مننه ډاکټر صاحب چې خبرونه تر هغه ډېر مهم معلومات مو وړاندې کړل او رسول صاحب تاسو نه هم او تاسو تخنیکي همکارانو څخه هم نړۍ نړۍ مننه چې موږ ته وخت راکړل او د لیونی سپی ناروغي مې ټول دوستانو سره شریک کړل. ډېر زیاته مننه. درنو لیدونکو د درملنې خبرونه تر همدې ځای پورې وه. تر بلې خبرونې پولې بخوندکې خدای سپارم. ښه وخت ښې شي. لیدلو مو مننه.